سلام زموږ د نن شپې خبرې ساعت ته راغلی په سر کې پام وکړئ د ورځې د مهمو خبرونو سر ټکو ته افغانستان د امریکا د متحده ایالاتونو لپاره بل ویتنام دی په افغانستان کې د هند اندېښنو په اړه د بندنیو چارو وزارت څرګندونې امریکا وایي چې په افغانستان کې خپلې تېروتنې بیا نه تکراروي او شمالي کوریا د سویلي کوریا او امریکا پر ګډ پوځي مانورونو نیوکه کوي.